Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amazon pre-course. Shahid Anwar shuru kade de che matlab Amazon tarashe pe Amazon ki au khaista khadeera paisa da au de duniya karuna de duniya paisa pe de Amazon ki de wazi Amazon ne de no Shahid Anwar pe social media bane de der wakhna yo global raghaste de in case چی پختانه تی دیر متاثرم دی چی آیا بلکل پی مزون کی او پیسا دا او دی کورس دا کول پکار دی تیک شولا که هر انسان دی تا تا چی کم کورس دی که آقا دا مزون دی که آقا اپتا اپکس ٹریڈنگ دی که آقا بیٹ کوینز دی دا سی انلائن ارننگ دا سوشل میڈیا پلیٹ فارم شو مطلب مارکیٹ پلی شو نو یو لرن شو نو تا ته چې څوک دا زده کړې کوي نو په هغه هم په پیسو باندې نو Shahid Anwar هم څه هسې نه ښایي پښتانه خو یې روچت کړي خو Shahid Anwar چې کوم دی د Amazon کورس تا ته ښایي خو هلته به ته منټورشپ مطلب منټورشپ پورې خبره که هغه تا ته $247 باندې ښایي که هغه تا ته که په $500 باندې ښایي هغه منټورشپ پورې خبره ده نو دغه شانتې $247-$500 خو آی تینک زما په خیال پښتانو سره شته دی هم نه او نه کولی شي نو Amazon کې دوه خبرې دي یاد ساتئ پاپلمنټ بای Amazon او پاپلمنټ بای مرچنټ صحیح شوله پاپلمنټ بای Amazon دې ته وایي چې مطلب یو تاجر دی سپلایر دی صحیح شوله هغه سره به ته کنټیکټ ساتي هغه چې کوم دا شیز خرڅوي صحیح شوله په Amazon مارکیټینګ پلیس کې نو دغه تاجر Amazon دې ته وایي یو تاجر دی سپلایر دی هغه په تا سامان خرڅوي صحیح شوله هغه ځان له سامان خرڅوي هغه په $100 خرڅوي مثال کې طور پر او زه یې تینه په $9 هغه ته چې کوم دی ₹2 چې کوم دی دا ګټه شوله صحیح شوله سپلایر ته نو هغه سره به زه کنټیک وساتم چې هغه نه زه دا سامان واخلم نو هغه سره به هغه سامان پروت وي خو زه به بیا هم په هغه چې کوم کسټومر دی په هغه باندې به بیا هم خرڅومه نو سپلایر له چې زه چې څنګه زه دا سامان لیست کمه نو دغه د پاره به مالا یو بارکوډ راکی Amazon خپل پرنټ پتی وباسم او بیا براله یو پام راکی هغه به په سامان باندې بهرم لګي او لاندې هغه دننه او پکې هغه پارچا هم یک دی چې کله ته سامان تا ته چا آرډر کړی نو هغه سپلایر سره به ته رابطه وکړه چې یاره ته دا زما سامان Amazon والی له ورکه Amazon والی چې کله ریسیو کی ریسیو نه بعد بیا کسټمر له ورکړي نو بیا تا ته 1.99 راشي مطلب ستا سامان مونږه خرڅ کو ورم کو نو بیا د هغې نه بعد نو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی په تا ته چې کوم پیسې دي ارننګ دي هغه به تا ته راشي چې تا په $10 خرڅ کړې $11 هغې کې روپۍ $2 چې کوم دي هغه Amazon والی واخلي دغه پاپلمنټ بای Amazon نو پاپلمنټ بای مرچنټ څه ته وایي پاپلمنټ بای مرچنټ دې ته وایي چې مطلب چې زما خپل سامان دی یو دوکان دی او Amazon کې ما خپل اکاونټ کوله او که صحیح شوله کریټ ان اکاونټ جیمیل باندې صحیح شوله مکمل پته شناتی کارډ دغه زما نه واخلین چې ما یعنی پاپلمنټ بای مرچنټ مطلب داری دې ته وایي چې مطلب زما خپل سامان دی او زه خپله ریسیو کوم شیپ کوم ډراپ شپینګ د دې زه خپله کوم سامان ما سره دی یا مطلب ما سره یو تصویر دی د هغې او هغه سامان کسټومر آرډر کړ نو هغه زه څنګه به شیپ کوم نو یا ارجنټ یم زه هم د بل دوکان نه راغستی شم نو دغه سامان به زه خپله شیپ کوم او ډراپ شیپ کوم ای صحیح شوله دغې ته پاپلمنټ بای مرچ یعنی زه به خپل سامان خپله خرڅوم او خپله به Amazon والی راځي ما نه به وړي او هغه به یې کس ته شیپ کوي دغې ته پاپلمنټ بای مرچنټ وایي ایپیلیټ دې ته وایي اوس ایپیلیټ څه ته وایي ایپیلیټ دې ته وایي چې مطلب یو کس دی هغه ماله چې زما خپل سامان دی صحیح شوله او هغه سامان زما بل کس خرڅوي یعنی مطلب هغه پکې زما نه کمیشن اخلي یعنی زما سامان دی او یو کس مې ساتلی دی هغه زما سامان خرڅوي او هغه پکې خپل کمیشن دی دغې ته ایفیلیټ وایي نو دغه شانتې د دې ډېر زیاتې خبرې د Amazon زده کړې به کوو انشاءالله زما پې هم کوشش شروع کړی دی او الله دې وکړي چې مونږ باندې دا ټول کم مکمل دی Amazon کور ته Shahid Anwar بهیي دا کور شروع کړی دی نو
مهرباني به وي چې ټول پښتنو ته زما دا خواست دی چې پلیز مهرباني وکړئ چې مزون ته راشئ. بالکل په دای کې هم پیسه شته، یو آنلاین مارکیټینګ پلیس دی، ارننګ ته وکړئ صحیح شوله او غریبانان دې ته نشي راتلی. په ایمازون کې دوه خبرې کېدای شي، یو پاپیلمنټ بای ایمازون، پاپیلمنټ بای مرچ.